سلام ستوري مشي سپور مې خبرونه پیل شو هزه خبره لکو زه درته وړاندې کوم تمه ده چې تاسو صحت مند یاست یو وخت او سات به په خیر او خوشحالي سره تیریږي دوستانو په نننۍ سپور مې خبرونه کې هم یو ځانګړی ایمیل ملرم دا ځانګړی ایمیل وا د ژورنالیزم لډاګر ده د دې د جوان لاست راوړنو پر کړنو باندې خبرې کوم په خبرونه کې را سره استاد شریف الله ویان ایوبی ده استاد شریف الله په کال 1419 پته په خوست ولایت کې د نړۍ تاسترګې پرانیستې لمړنۍ زده کړې د محمد فقیر فیروزی په لیسه کې پایل کړې همداشان د لیسې دورې د غلام حیدر خان په عالی لیسه کې پای ته ورسوله په کال 1419 کال کې د کابل پوهنتون ژورنالیزم پوهنځي ته بریالی شو استاد نور زده کړې هم کړې دي دا چې په کوم ځای کې دندې ترسره کړې دي څومره دندې په کومو کوم برخو کې ترسره کړې ده او لوړې زده کړې تر کومې کچې رسولې دي نو په نننۍ خپرونه کې ترې پوښتو استاد مهرباني د سیټ ته راځئ چې دلته د زړه خواله سره وکړو ډېره زیاته مننه استاد چې راغلی زموږ بلنه دی ومنله مننه له تاسو څخه هم سلامونه وړاندې کوم تاسو ته استاد او د کمرې ملګرو او ټولو تخنیکي همکارانو او د شمشاد تلویزیون نړیوال تلویزیون قدرمن لیدونکو ته هم زه سلامونه وړاندې کوم هیله ده چې ښه ژوند او خوشحاله ژوند ولري ډېره ډېره مننه سلامت او صحت مت تاسو هم ستړي مشه جوړ تازه صادقه ده خیرات ده شکر ده شکر ده مننه استاد سلام سلام علیکم خیر ست مخره شکر الحمدلله استاد دلته چایم تیار لرو او جوسم تیار شته بس چې څه د یار نه خره زینو نو معمولا چای زموږ تاسو په فرهنګ کې د میلمه پالنې غاول نه تو کې دې چې وړاندې کوو مننه خیر نو چای آماده کنو څه آماده کای کنام دا چای باندې طاقت نه خلاصيږي ولی واز چای نه نور څلري چای هم دا چکن وینګس هم شته نور سالات هم مک سالات می دغه خبرې کوا دغه ور سره دغه خبرې ور سره کوا زکه چې دا خبرې خور سره ستا هغه بیا اخر کې ګورو استاد لتا صاحب نړۍ مننه کوثر قیماق سره ځانګړي مننه چې زموږ خبرونه سپانسر کړی تاسو کول شي چې نو شي جانې کوي استاد پایل دی کو چې د ژورنالیزم په هانځي ته پریالای شوی په کال 1419 د همدې ځینې پایل کو څنګه دی خواګه ژوند ځینې رازونه له همدې ځایه پیلېږي که نه پرته له شکه د محصلۍ دوره څنګه وه که د دې کیسه راته شروع کړي پرته له شکه د محصلۍ دوره خو هم ښې خاطرې لري هم ترخې خاطرې لري خو خوشبخته به مونږ دا یو چې ښې خاطرې پکې ډېرې دي نسبت ترخو خاطرو ته ښې خاطرې پکې ډېرې دي ښه دوستان مه درلودل ښه عزیزان مه درلودل او همیشه به راټولېدو او د مینې محبت او د ملګرتیا او دوستۍ او شفقت خبرې به ډېرې وې په محصلۍ دوره کې د محصلۍ دوره ځکه استثنایي دوره بولو چې په دغه دوره کې انسان د یو نوي علمي ژوند تجربه کوي او دغه علمي ژوند د دې سبب ګرځي چې انسان په خپل شخصیت کې په خپل افکارو کې په خپل کړنو کې او د خلکو سره په برخورد کې ډېر څه زده کړي نو د محصلۍ دوره چې کله ما پیل کړه مخکې له دې چې زه پوهنتون ته کامیاب شم زما سوچ دا و چې زه به ډاکټر کیږم دا سوچ به مې و چې زه به ډاکټر کیږم د دې ټولنې د مرضونو د دې ټولنې د ناروغتیاو درملنه به کوم خو هسې ونه شو هسې ونه شول ولې د خدای خوښه نه وه او زما په وروستیو کې دا اراده تغییر کړه چې راځه د افکارو درمل به وکړو دا د ژورنالیزم ډګر داسې دی چې د دې په واسطه مونږ کولی شو چې افکار ورغو نوي افکار رامنځته کړو په ټولنه کې د سالمې روزنې لارښوونې او ښېګڼې لپاره زمینه مساعده کړو نو هغه وخت زما فکر بدل شو چې کله زه به د روغتون ته لاړم د خپلو ملګرو سره یا به د کورنۍ غړو سره کتل به مې چې ډاکټر ډېر لالهاند دی یعنې د هغه خواري او زحمت ته خواري او زحمت ته به مو کتل مثال څوک ورته ټوخېږي څوک ورته ځورېږي او ورته وایي چې مثال زه دا مشکل لرم او دا لرم دغه ماحول په رواني لحاظ زما سره جوړ نه شو بیا ما داسې سوچ وکړ چې راځه دا مسیر به بدل کړو نو د ډېرې مطالعې نه وروسته دې نتیجې ته ورسېدم چې زما دغه شخصي کرکټر چې دی دا د ژورنالیزم سره جوړ دی ځکه کله کله به چې د مکتب په دوران کې به د هغه د فایل په سر کې یا د
زینی برنامه جوړی دی ما به دکلمی کولی یا به مثال خبری کولی اخو استادان را تویل چې ته ژورنالیست کیږي دا د ما سره داسې تلقین را جوړ شو چې ته رښتیا هم چې دې مسلک دپاره جوړي نو چې کله د محصلې دوران پیل شو اوله ورځ چې زه دغه پوهنتون ته لاړم استاد ویل چې په کومه انګیزه باندې ته دغه فاکولټي ته راغلی نو زه د سټیج په سر ولاړ شوم ما ورته ویل چې زه غواړم چې 15 دقیقې وغږېږم بس بیا به تاسو خپله پوه شي خپله انګیزه مې وښودله ما ویل چې زما انګیزه دا دی چې زه ډېر ټولنیز شخصیت یم د خلکو سره خبرې او د بېلابېلو شخصیتونو د ژوند تجربې مې خوښېږي چې زه یې واورم او نورو ته یې ورسوم نو په دې اساس راغلی یم چې دغه ټولنه یو بل کس ته ضرورت لري هغه کس داسې کس باید شي چې فکري لارښوونه وکړي ټولنې ته د فکر او د ټولنې په منځ کې اوسېږي د ټولنې ژبه اوسېږي د ټولنې نبز اوسېږي او د سالمې ټولنې دپاره لاره هواره کړي نو هغوی ویل چې ستا انګیزه خو ډېره قوي ښکاري مونږ ته نو په هماغه اوله ورځ پوهان صاحب فانوس ته د خدای خیر ورکړي چې زموږ استاد دی مشر استاد دی ډاکټر صاحب ضیا رافت ته چې هغوی زه ډېر تشویق کړم چې تشویق کړم په دویمه ورځ بس ما دا وانګېرله چې راځه مطالعه هم کوه افاقي مطالعه هم کوه په څنګ کې ژورنالیزم وکړه نو دا سفر مې پیل کړ څلور کاله سفر و د خوشحالیو نه ډک و زمونږ اکثره ټولګیوال چې دي په مختلفو لوړو پوستونو لوړو ځایونو کې کار کوي تکړه خلک دي مسلکي خلک دي خپل دې راته ووایه چې هغه وخت څه رقم ته و څنګه تیریده محصلۍ دوره وه سخته وه اسانه وه کله کله زما یو تعریف محصل ته دا دی چې وایم مجبور دی دا تعریف معمولا دغه محصلین دپاره چې مسافر وي د نورو ولایتونو نه راځي او په لیلیه کې اوسېږي ناخوالې ګوري ښېګړې ګوري دې دپاره ډېر صدق کوي زموږ دپاره چې په کابل کې وو کور مم په کابل کې وو تګ راتګ مم مشکل نه و زما دپاره د خاطرو ډک ځکه وو چې هره ورځ به ما نوي شیان زده کول د بېلابېلو خلکو سره به مخامخ کېدم کله کله به زړه نازړه شوم چې دا مسلک تا سم انتخاب کړی دا ناسم انتخاب کړی بیا به مې چې کتابونه ولوستل په دې لاره کې به مې لوړ شخصیتونه وکتل مشهور شخصیتونه وکتل ما ویل چې لاره دې غلطه نه ده انتخاب کړی یعنې تر دې پورې چې پوهنځي کې هم وې بیا دې هم انتخاب ته په شک کتل د انتخاب ته په شک کتل چې کله یو سمستر تیر شو د یو سمستر نه وروسته بیا ما عملا د ورځپاڼو سره کار شروع کړ ما چې خپله لیکنې دوی ته ولیږلې دوی چې تشویق کړم راوی بلله ما سره یې خبرې وکړې چې که چیرې ته غواړې د پوهنتون سره په څنګ کې د مونږ سره کار کولی شي نو په دغه ځای کې وو چې دا د محصلۍ دوره راته خوږه شوه دوه نوي آخر شو چې کله دوه نوي آخر شو نو ما د مطبوعاتي کار پرېښود او راډیو ته راغلم په راډیو کې مې د لومړي ځل دپاره د پښتو خبری سرویس نه تعقید چې وکړله ځان ته متوجه شوم چې واله دا غږ دیم بد نه دی غږ ډېر اثر لري په راډیو کې اثر لري په راډیو کې بیا مې ځینې تمرینات هم پیل کړل چې د غږ ځینې مشکلات هغه د غږ ځینې مشکلات هغه مې لري کړل او بیا مې په راډیو کې نه تعقید شروع کړله بېلابېل رسنیو کې مې د راډیو نه تعقید وکړله او خوشبختانه چې ډېرو د خاطرو ډک هم هو دې خاطرو ته اتمن راځو خاطرې ته ځانګړې برخه ورکو کابل پانتون خلاص شو په 29 کې او دلته دې کډه په شا کړه هند ته لاړې یو وخت داسې متوجه شوم چې دا مسلک ډېر پراخه دی لمنه یې ډېره ستره ده او موږ دا په چا خبره هغه سمندر په یو ګیلاس کې نشو ځایولی راځه دنیا وګوره دنیا کې څه حالات دي دغه مسلک ته په کومه سترګه کتل کېږي دا تخصص څومره په نړۍ کې اهمیت لري نو بیا ما په 29 کال په آخر کې و چې کله همزمان چې استاد شوم د دې سره په څنګ کې ما هند بورسونو کې امتحان ورکړ او هند ته لاړم عثماني پوهنتون ته لاړم چې د هند د غوره پوهنتونونو څخه دی نوی ماحول مې وکتل د دنیا بېلابېل کسان مې وکتل چې راټول شوي وو په یو اکاډمیک ماحول کې سره نو دوی ته مې چې وکتل ما ویل چې والله ډېر مزل پاتې دی ډېر مزل پاتې دی دا تخصص غواړي دغه مسلک کې ډېر عمیق بحثونه شتون لري په دا مسلک کې ډېرې نورې خبرې شتون لري دا خو په افغانستان کې زموږ د مخ پر ودې هیوادونو کې ډېر کار نه دی شوی دلته خو هغه وخت کې ژورنالیزم په اوج کې وه خو هغه کوم تخصصي مسایل چې وه ډېر په ټیټه سطح موجود و نو بیا هند ته لاړم هند کې مې ماستري د ارتباطات او ژورنالیزم یا اړیکو او ژورنالیزم په برخه کې وکړله دوه کاله مې هلته ماستري وکړله د دې سره په څنګ کې چې ما هلته ماستري کوله د هندي رسنیو سره مې هم کار کوله کومه برخه کې هلته هلته د
اکادمیک ماحول څخه د بهرنۍ او زده کړیالانو په ژوند همداشان په د هند او افغانستان پر سیاسي اړیکو باندې مې هم لیکنې کولې او هم د دې سره په څنګ کې د مختلفو هندي رسنیو سره مې راپورونه ګزارشونه جوړول او ډېرې جالبې خاطرې وې چې هغه کې ټایمس آف انډیا راتلو، هندوستان ټایمس راتلو، تلنګانا ټوډې راتلو. د دې سره ما هم لیکنې کولې او په څنګ کې د افغانستان اړوند ځینې راپورونه دوی په کار وو. هغه وخت کې د افغانستان او د هند اړیکې ډېرې نږدې وې، نو په دې اساس به موږ د دوی سره ځینې د والنټیر یا رضاکار په صفت کار کولو، فریلانس په صفت کار کولو ډېرې لیکنې مو په هلته هم کړي دي او هم محصلی کول هم په څنګ کې به مطبوعات کې کار کوو. دې ته هم راځو دوستانو چې هلته جالبې خاطرې یا هغه څه و چې ته په افغانستان کې ونریدل او هلته و، هغه څه و چې له هنده افغانستان ته راوړل له دمې وروسته. هم ستوري مشي دوستانو ډیره زیاته مننه چې را سره یاست او خپل خبرونه په مینه مری ګوري. استاد رازو هند ته لاړل، هلته زده کړې شوې دوه کاله وو، حتماً هم ترخې شته هم خوږې، رسنوی سره په باندې کار هم وو، څه وو کله راته نور هم یو څه معلومات راکړي جالبې وو، د خوږو نو ترخو نه مو خبر کړي. پرته له شکه چې هند چې دی یو سل څلوېښت بلیونه خلک، یعنی چې دوی نفوذ لري، بېلابېل فرهنګونه، بېلابېل مذهبونه، بېلابېل دینونه، بېلابېل کرکټرونه پکې شتون لري. اوس مهال هند د چین نه هم په نړۍ کې زیات نفوذ لري، یعنی چین یې هم په نفوذ کې مات کړی دی او هغه ډګر کې ځان سرته راوستی دی. د هند ټولنه د افغانستان ټولنه سره ځینې مشترکات هم لري، ځینې فرق تفاوتونه هم لري. مشترکات په زیاتره برخه کې زمونږ ستاسو په دې ژبه، لکه د دوی اردو ژبه او مختلفې ژبې دي، په اردو ژبه کې د فارسي او د پښتو دا نښې نښانې ښکاري. بل د دوی په کرکټر کې دا د مشرقي هیوادونو یا شرقي هیوادونو هغه کرکټر چې په دوی کې شتون لري په افغانانو کې هم شتون لري، ډېر میلمه پالنه شتون لري، فرهنګ ته ډېر لیواله دي، بېلابېلې فرهنګي غونډې نیسي، د نورو فرهنګونو ته احترام کوي. دوی د ډیموکراسي مور ده په نړۍ کې، بېلابېل عقاید یې په ځان کې راټول کړي. دا هغه څه وو چې ما هلته ولیدل. په دوی کې مې د زغم دغه پدیده ډېره وکتله، هر ډول خلک په ځان کې زغم. چې افغانستان کې دې ونه لیدل؟ په افغانستان کې لږ زغم کم دی، ځکه دلته دا خو بیخي اوج کې خبره ده، اوج کې خبره ده. تاوتریخوالی ډېر تیر شوی، دلته جګړې تیرې شوي دي، ناخوالی ډېر ول په افغانستان کې، دا خلک ځورېدلي دي ډېر. نو دا تاوتریخوالی خامخا په یو ډول نه یو ډول اظهارېږي په افغانستان کې. هلته زغم ډېر و، که استاد و که محصل و، د هر هېواد محصل به راغی او د اندیانو سره به یې ملګرتیا وشوه. په یو حساب نرم خلک دي، نرم خلک دی په اجتماعي لحاظ. په اکاډمیک لحاظ هندوستان په اکاډمیک لحاظ د ټاپو هېوادونو څخه راځي. دوی په دغه ژورنالیزم ډګر کې د نړۍ د ټاپو هېوادونو څخه دي. نو هلته کومه انګېرنه چې ما واخیستله، هغه ما استفاده کړه. په افغانستان کې ځینې په کریکولم یا نصاب کې مې ځینې نو مضامین راوستل، د ماسټرۍ برنامې دپاره مې ځینې وړاندیزونه وکړل چې هغه الحمدلله په دغه دوره کې ومنل شول. او زیاتره اکاډمیک شیان چې ما زده کړي و، هغه مې هم په آنلاین پلاتفورمونو کې هم په حضوري ډول د محصلینو سره، که هغه د ننګرهار محصل و که د کابل، د خوست او د پکتیا او د قندهار، د دوی سره شریک کړل. او دریم اړخ د فرهنګ او کلتور راځي. یو څه چې ما وکتل چې فرهنګي تنوع ډېره مهمه ده، موږ باید بېلابېل فرهنګونه ومنو، بېلابېل فرهنګونو ته احترام کېدو، او دغه ټولنه باید د فرهنګونو په محور او د ارزښتونو په محور رامنځته. استاد راغلی کابل ته بیرته، دوه کاله هلته هم تېر شو، څلور نوي شو، بیا څه شو؟ بیرته چې کابل ته رالم، بیرته هماغه د استادۍ مسلک ته رالم. د ژورنالیزم ډګر مې خپلو محصلینو ته پرېښود. ما راځي د اکاډمیک ډګر ډېر کار ته ضرورت لري، بالکل په ځانګړي ډول پښتو ژبه ډېر کار ته ضرورت لري. په پښتو ژبه کې د ژورنالیزم منابع او سرچینې ډېرې کمې دي، کم کار ورته شوی، کم څه چې بیخي په نشت حساب دي. نو ما لیکوالۍ ته مخه کړه. ډېر ښه.
بلا بلی نړیوال نړیوال ژورنالیزم ژورنالونو ته په انګلیسي ژبه مقالې ولیکلې نو شاوخوا 15 شپږ مقالې مې په دغه لنډ دوران کې ولیکلې او مثبت هم ارزیابي شوې د وزارت لخوا داخلي ژورنالونو لپاره مې په پښتو ژبه بلا بلې مقالې ولیکلې کتابونو ته مې مخه کړه ژباړې مې شروع کړې تالیف مې شروع کړ بلا بل کتابونه مې ولیکل او په دې اکاډمیک ماحول کې بیر دننه شوم نو عمیق لاړم مل چې راځه د دې پرېښودل چې ته هلته علمي برخه کې دوی ته یو څه ورزده کړې او که نه دغه ویندوی او نطاقي او دې برخې نه دی اوس مې هم مینشته دی خو سوچ مې دا وکړو ځان سره چې لس کاله او تر دولس کاله کار په رسنیو کې ډېر دی راځه دا ځای نوي ځوانانو ته پرېږده دا خپل مسلک محصلینو ته پرېږده چې دوی کار وکړي او مخکې لاړ شي ګوره الکوزای صاحب نن دې ورځ راغلی نن به د خپل نصیب نه وعلیکم السلام علیکم اول سړی سلام اچي بیا راځي څنګه به خیرت دی جدي یم جدي نن دې ورځ راغلی نن به د خپل نصیب نه خلاصوي اوهو سخت غصه دی راولې خبره او کله څه دی په څه څه باندې بس ګوره نن چې د ژورنالیزم استاد راغلی او نن به حساب کتاب څه کوو السلام علیکم استاد محترم جوړه خیر څنګه به غټي دارا ته وای نن به زه نه غټم دوا ګوره دوا چې دا چا سره چې جنجال کوي به دوا کوي کنه نن به دوا نه غټم استاد خو داوی نه خلاص یا خو قاضی نه دی نه نه سارنوال د چا غدل ته سیډنه وکي ګوره سم ده خو دوا نه پخلاصم خو یو خبره ده رښتیا خبره ته وای بالکل به درته وای بالکل دا دې موږ مسلک دی رښتیا به درته وای وو یوا خبر تا کوم ګوره پم دې خبره مو غټل نو رڅ کوي څنګه دې و غټل ومه غټل نو چی شای دې و غټل تر څه معلوم نه دي غټل تعلقات دې نور مزیا ته وا اصلي خبر ترا شې چې څه دي ګوره استاد ادا چې د الکوزه صاحب چې دا ځان ته ژورنالیزم وای او مو ته نه وای ولې دا خدا را باډی می ګوره ګوره باډی می لرم دا سه ګوره حرکت می ټول مهم دي ګوره ولې ولې دا یوا خبره تا کومه دا سپوږمۍ خبرونه نه شم چلوای ولی نه چلاوایشی خوب مسلک دسته دی چه ستا مسلک تمثیل ده ستا مسلک دی تیاتر و سینما سره خود جوڑی گی او جورنالیزم پرتل تیاتر و سینما نه هیچ سم نده یو امده جز تیاتر و سینما ده تمثیل ده که ستاسو تمثیل نی ده خواگخ پا دی برنامه کشتا نه بس صحیح شد زخو خپل ایتا زنگره لیوالی مگه او سیوا خبره تکم از جورنالیزم زکی دایشم کنه جورنالیست که دایشی زدکری ور سره وکه زدکړې ور سره وو زدکړې مهمه یا به نه مانی ګوره نو ماته تکل دا خبره کړې و نو خو اوس استاد په کته نام کنه استاد مو ته واځي کړل ښه ته تر اوسه پورنه پوي دلې او نه پیدا استاد واځي زای سې ورته سپتي واه نو اوس به دا واخلو چې د خبرونه د فایل د لپاره بدو جملې څو وای نو هغه به استاد نه زدکونه کوو دا استاد اوس نو فایل مو زدکو کنه وای مونږ نه خبره کړه نو بس اوس تعلقات دې بيخي ډېر کړل او تعلقات مې زیات کړل ښه نو دای ما سره ملګرتیا به نشلې ګوره نه نشکو نه نه بس ملګرتیا دې موته صحیح څه ورځ ته بالو کوزې سره په صبر په څنګه ناشته او نه تعقیب کوي ګوره نور څه دې استاد دې له کوزې په نیوازه پختنه لرمه له کوزې سره ته کتونه پیې کنه دا دې ما سره ولې دوه کړې یادوي دوه کړې یادوي کړې یادوي کړې کړې خو کړې دې کنه خو عادت نه دې کنه عادت کې نه شو ویلې ښه نو دا خو ځواب نشو دا خو هیڅ پوی مې نشو مې دا ځواب مو نه خسو دا استاد دی وای څه مشکل دی استاد دا نه په یو کومه تنه زمې نه اخلي که څه کیدا سره دا دا چې دا مونږ نه هیڅ مشرانو د پاره کړی راځي کوم شان چې د سیګرټ شکل ولري دا غي د اندازګری واحد چې دی کړی دا صحیح نو ځکه ورته وای چې ماین کړی دا اکثره ماینونه چې دی هغه د سیګ مونږ نه شکل لري نو دا چارچوکاټ شکل او مونږ نه شکل د پاره کړی راځي لکه مونږ چې وایو چې یو کیلو غوښه راکه که نه ولې ورته کیلو یا د ولې ورته مثال بل واحد نه ښیو ولې ورته نه وایو چې سانتي متر یو سانتي متر غوښه راکه یا یو میلی متر غوښه راکه نو واحدونه په ریاضي کې د هر څه دپاره مشخص شوي دي اوس پوه شوې الکوزای صاحب ګوره اوس پوه شوې که نه اوس په دې زده کړه دا زده کړه زما زده دي زه ته لاړ شه هلته خوراک ډېر ونه کړم صحیح ده هسې راولیدلې په دې منځ کې ښه استاد راګرځو بیرته د ننګرهار پوهنتون استادي وه څنګه ترلاسه شوه سخته ترلاسه شوه خو اسانه د لاسه لاړه ورته اوس هم زه د ننګرهار پوهنتون استاد ځان ګڼم ځکه چې د ننګرهار پوهنتون د استادۍ ډېر منتدار یم
دا غوی دی مینی دی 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 میلمه پالنی او دی د ډیر مهنت نتیجه وا چې نن زدل تکابل پانتون کې استاد ننګرهار پانتون یو کله ما په تلویزیون کې د پښتو د خبر مسولیت درلود د ننګرهار نه یو زنګ راغی وای چې بستونه مونږ اعلان ته سپارو خو څوک راځي نه استادې ته زړه نه کوي ما نو ته خو د کابل پانتون عمومي اول نمره یې د ژورنالیزم د برخې څنګه به شي نو ما د خپلو استادانو سره مشوره وکړم ای څوک وی ویل چې راځه د اکاډمیک ډګر ته ورشه نو لاړم ننګرهار ته اول ځل مې هم ننګرهار ته تللی وم څوک مې پېژندل هم نه چې کله پوهنتون ته دننه شوم د پوهنتون ماحول مې وکتو محصلین مې وکتل جم و جوش مې وکتو زړه مې راجیک شو ما چې زه خو به دلته استاد کېږم بس هماغه و چې امتحان مو ورکړ کنفرانس مو ورکړو کنفرانس او امتحان مې د جوري هیئت له لورې ډېر مثبت وارزول شو وی ویل چې ته په فطري لحاظ استادم یې ګوره ژورنالیست نه د استادم یې ستا د افادې طریقه افهام او تفهیم فصاحت او بلاغت همدې ته راجوړ دی چې ته استاد شي بیا مې هلته امتحان ورکړو استاد شومه او په اوله ورځ مې هېڅ نه هېرېږي چې کله استاد شوم دومره علاقه مې درلودله درس مې 9 بجې شروع کړو ځان بجې پورې نه یم او دومره په علاقه درس وکړم 12:30 بجو پورې مې درس وکړ 9 بجو نه 12:30 بجو پورې محصل غږ نه کوي درې نیم ساعته فکس دا ځکه استادانو پسې خو ډېرې ټوکې چې نه کېږي نو خبرې مې ډېرې یو دفعه چې وایسټاټ واخلي بیا نو د هغې درېدل نشته دی نو محصلینو ډېره لیوالتیا درلودله استاد په تلویزیون کې نطاق څه کوي گزارشګر څه کوي دغه تاسو عملي کارونه هغه شوی کارو بس کتاب پاتې شو او بس تجربې شروع شوې او تجربې ډېر اثر غورځوي ډېر زیات اوس په اوسني اثر کې دغه زده کړې چې دي د پایلو پر اساس دي دې ته وایي چې اوبي اوټ کم بیسټ ایجوکیشن د پایلو پر اساس زده کړې دا وایي چې ستاسو د زده کړو اثرات باید په درې قوه کې اتمن ښکاره شي په دې درې حس کې یو په افکارو کې فکر باید تغییر شي بله فکر باید ورغول شي دوه په لاس کې یعنی مهارت زده کړې او دریم په رفتار کې یعنی په دغه حس کې هم باید وکتل شي وایي چې کچیرې ستاسو زده کړه د یو شخصیت یو انسان په وجود کې تغیرات رانولي دا زده کړه نه ده بالکل آوټکم نه لري نتیجه نه لري بالکل نو څونه وخت پاتې شوی استاد د 1492 نه تر 1414 1492 نه کچلور نه وي 1492 نه چې کله زه د پانتون فارغ شوم په اخر د 1492 کې زه استاد شوم 1492 په سر کې نو تر 1400 کال پورې په ننګرهار پانتون کې هم استادی کوله او هم د غین ورسته د فرهنګي کمیټې مسول شوم چې د پانتون د ټولو فرهنګي چارې تنظیم کړلې او ډېر تر خاطر سره د ننګرهار ولا زما کریکټر دا دی چې تر خو ته ډېر سوچ نه کوم خوږو ته ډېر سوچ کوم زه تاسو فکر کوم چې تر خاطر نه لرم د ننګرهار هیڅ تر اوسه هم داسې یو څه سره نه یم مخامخ شوی چې تر خاطرې دا نارنج ډېر خوري کنه دا ذائقه د سکیږي چې په هیڅ نه پويږي لکه چې هلته ډېر نارنج خوري تجربه خبره تاسو کې بله دا نارنج مې په میدا ډېر بد لګېدل موجود دی د نارنجانو په منځ کې وو ګلان به وو بالکل پانی به وو خاسته عطر به وو د نارنجانو د خوړلو نه عاجز وو دنه دې خوړل عاجز بم دا د دې چې یو چاته ار نعمت خو مقصد خوړل نه بالکل نو دا چې بیا کابل ته راتک څنګه لدا می ورسته دوستان ورته راګرځو به هم ستوري مسوي دوستانو ډیره زیاته مننه چې را سره یاست یو خپل خبرونه مو تر داده مر سره په مینه باندې وکټله دوستانو بیرته را ګرځو د خبرونه لور ته او ساس کابل پانتون ته راغله څنګه سوال سوا کال کې د سوال ست ورسته کوم تحولات راغله په افغانستان کې د څه فکر میزان سره وکړو چې مسلک ته ډیر وخت ورکړی دی لکه په فامیل ته وخت ورکړي بله زمون کور کابل کې او زننګرهار ته تګرام په دې سختو لارو تلم راتلم یو څه ناسه ستړی شوی و په دې لارو ستړی شوی لارو ستړی د ننګرهار لار ډیره ستړی ده ډیره کاغه وګه لار ده
بالکل دا موډونه او دا سخت لار باندې تیرې دل او ورتل ننګرار ته ډیره سخته هر کله به ما دا ټکرونه کتل دا وادس به میکتل یو دا علت بل علت دا چې ما غوښتل چې په کابل کې راشم محور د ژورنالیزم دلته دی ننګرار پانتون هم ډیر کار کړی دی ژورنالیزم د پاره ډیره خواري کړې ده خو کابل پانتون ته ځکه راتګ مې مهم و چې زما سره دا په لیدلوري کې دا و چې زه به کابل پانتون ته یو ورځ راځم نو د دوی موافقه د ننګرهار پانتون موافقه راسره وشوله وی ویل چې کابل ته لاړ شي دا یو علت و بل علت یې دا و چې زموږ ځینې همکاران د تحول په سر کې بهر ته تللي وو کابل پانتون یو تشې سره مخامخ و نو د لوړو زده کړو وزارت ډېر ځیرکانه او ډېر یو ښه اقدام دا و چې ځینې استادان یې د ولایتونه را بدل کړل کابل پانتون یې بېرته په پښو ودره تشه پاتې نه شوه نو مونږ هم هغه ډله استادانو کې یو چې کابل ته راغلو یو وخت پکې محصل وې اوس استاد یې دا تېر ژوند څه در زده کړل دا را زده کړل چې انسان څومره لویې اختیار کړي بیا هم خپله هغه خپل اصل ته راځي راګرځي چې څومره لویې اختیار کړي چې څومره غټ استاد شي چې څومره تکړه استاد شي چې څومره د ماسټري او ډکتورا کړي بېرته د ماسټري هغه ځای ته راګرځي هماغه شو چې هغه د مولانا صاحب خبره ده چې په محورونو راوڅرخېدم بالاخره مې اصل مرکز ته راغلم اصالت ته مې راغلم دلته خبره دا وه چې یو وخت چې زه دلته محصل وم هغه استادان چې زما استادانو هغوی سره زه همکار شوم بلکل ما ویل دغه استدلال به دوی سره ډېر مشکل وي دوی سره مفاهمه به ډېره مشکل وي دا خو استادان دي دوی سره به زه څنګه مثال ځینې وخت خو د استادانو تر منځ د ګپ شپ ټوکې ټکالې دا خو دا پکې خامخا دا به ډېره سخته وي حال دا چې هغه د ټولو نه مشر استاد زموږ سره ډېر نږدې پاتې شو هم تدریس کوو په څنګ کې کله چکر هم وهو د حساب کې زموږ د استاد یو باغ دی هلته ځو کله کله سره کینو بنډار هم کوو څنګ کې والیبال هم کوو ورزش هم کوو خلاصه تنوع راغله اوس داسې فکر نه کوم چې زه د خپلو استادانو په منځ کې یم لکه د ملګرو په منځ کې چې یم یو بیل تحول راغی دا په اجتماعي لحاظ په علمي لحاظ دا چې وزرې مې خلاصې شوې ډېر څه مې زده کړه هم تدریس کوم هم د استادانو نه مې زده کړه کوم هم مهاله او په استادانو ګران هم یم هغوی هم په ما ګران دي ځکه محصل پاتې شوی محصل پاتې شوی یم بېرته همکار د ټولو تبه په نظر کې نیسم زما یو خصوصي فطرت دا دی چې د ټولو طبیعت سره سم سم نو ځکه خوشحاله یم استاد یو څه تعریفات ته به م لاړ څنګه دې خوښه ده اتمي ولې ده ژورنالیزم یعنې څه ژورنالیزم د پاره یو سل څوارلس تعریفونه شوي دي یو سل څوارلس او لا هم جریان لري خو زما شخصي تجربه دا وي چې ژورنالیزم هم علم دی او هنر هم هنر دی علم په دې دی چې لکه څنګه چې ملګري ته ما مخکې وویل علم زده کړه چې ستاسو رسنیز معیارونه اخلاقي اصولي معیارونه ستاسو په کرکټر کې راشي او هنر په دې دی چې کچیر نه وخت ونه لري خلاقیت ونه لري په دې مسله کې مخته نشي تلای که ستاسو خبرونه هم دا کولا چې اوس لري کچیر نور خبرونه درلودل هم دومره لیدون کې بدل ودی خو ستاسو ماشاءالله لیدون کې ډیر دی ولی نو وخت په کې کریټیویټی ده په کې انوویشن ده په کې نو زه دا وایم چې ژورنالیزم هم علم ده او هنر دی چې د دې پر مټ موږ اطلاعات او معلومات اطلاعات خبری بڼه لري چې موږ نوي تازه شیان خلکو ته رسوو معلومات دا چې هر څه چې علمی بڼه ولري او د خلکو ته ورسیږي د دې په واسطه انتقالیږي یعنی هم اطلاعات انتقالیږي او معلومات انتقالیږي د ټولیزو رسنیو په واسطه ټولیزې رسنۍ اوس دغه ملټي میډیا انسان سره اخیستی آنلاین ژورنالیست تر خلکو پورې رسیږي په یو ځانګړې زمانی محدوده کې نو د اطلاعاتو د انتقال وسیله ده چې د خلکو د پاره د لارښوونې تفریح تعلیم او رهبریت چارې وسیله تعریفات ډېر دي تعریفات زیات دي تعریفات ته چوغه ګرځو ډېر دي دغه لغوي او اصطلاحي معنی هم ډېره خلکو واړي خو ژورنالیزم د سه کلوغوي اصطلاح راوخلو خو زیات ژورنال کلمه چې د فرانسوي کلمه بله ژورنال د یادښتونو کتابچې ته وایي لکه څنګه چې په تاریخ کې موږ د تیرو خلکو له احواله خبرېږو په ژورنالیزم کې نن څه لیکل کېږي دا یادښتونه سبا ته تاریخ دی سبا تاریخ دی د نن لیکنه سبا تاریخ دی بله بنا ځکه ورته ژورنالیزم وایي ژورنالیست څوک دی ژورنالیست هغه کس دی چې هم مسلکي وړتیا ولري او هم هنري وړتیا ولري او د دې پر مټ د اطلاعاتو معلوماتو په انتقال کې رغنده رول ولوبوي او د ټولیزو وسایلو سره آشنا اوسیږي
دا کس خو به یو څوک وی وی به چې زه دغه خصوصیات ځان کې وینم بیا د ښه ژورنالیزم صفات یا د ژورنالیست صفات څه دي؟ د ښه ژورنالیست صفات دا دي چې دا مسلک وپالي، هم په علمي لحاظ وپالي هم په هنري لحاظ وپالي، او بل دا چې د خپل مسلک سره صادق اوسېږي. اوس ځینې خلک دا انتقاد کوي چې په شپږ میاشتو کې دا مسلک څوک ولې ژورنالیست کېږي، خو په هغه کې هنر شته، علم ته اړتیا ده. یوه ورځ به دا متوجه شي چې دغه کارونه چې ده کړي دي دا د معیارونو سره ټکر کوي، نو چې کله معیار راولویږي هنر هم خپل ارزښت له لاسه ورکوي. بالکل، ټولنه په ژورنالیست باور کوي. ما ته معلومه ده، تا ته معلومه ده چې ډېر باور دی په ټولنه کې. چې د باندې ووځو نو هر څوک چې د زړه خبرې هغه د ژورنالیست سره تر ډېره بریده شریکوي. ژورنالیست ته څه کول پکار دي چې دغه باور لا پیاوړی کړي، وی ساتي او دغه اسناد محرم وساتي؟ ژورنالیست ته پکار دي چې څون د ټولنې ژبه ده او د ټولنې سترګې دي. بله، خیانت دی نه کوي د خپل مسلک سره، صداقت دی اختیار کړي، تعهد دی اختیار کړي. تعهد دا دی چې په ټوله معنا دې ارزښتونو ته پابند اوسېږي. آشفته بازار ته دې نه ورګډېږي چې هر غیر معیاري شی، بې ارزښته شیان او ځینې داسې کړنې چې ستا تصویر، د ژورنالیست تصویر په ټولنه کې خرابي، هغه باید ترسره نه کړي. بله، همدلته د ژورنالیست مسؤلیتونه څه دي؟ خیر، مسؤلیت دا دی چې د ټولنې په وړاندې د ناخوالو، د خلکو د غږ، د خلکو د افکارو، د خلکو د حالاتو په وړاندې مسؤلیت لري. ژبه یې باید کره وي، افکار یې باید پاکي، زړه یې باید د ایمان په نور منور وي. ډېر ښه، راځو بېرته ستاسو درسي میتود ته ورلږو داخلیږو. د ژورنالیستانو د روزنې میتود مو څه ډول دی یا څه دی؟ لکه څنګه چې ما مخکې وویل، زما سیستم اوبي سیستم دی، آؤټ کم بیسډ ایجوکیشن. مخکې له دې چې درس شروع کړم، اول برین سټورمینګ یا ذهن آماده کوم چې محصل د دې کانسپټ، د دې محتوا او دې مفهوم سره څومره بلد دی. د دوی ټولې انګیرنې په تخته لیکم، بیا دا انګیرنې د علمي انګیرنو سره مقایسه کوم، دوی ته نمرې ورکوم. ډېر ښه، دوی هم خپل انګیرنه ځان سره په یاد ساتي، هم د بل سره یې مقایسه کوي په مقایسوي شکل. دا یو کار. بل دا انګیرنه اخلم د افغاني ټولنې د ارزښتونو سره یې مقایسه کوم چې دا انګیرنه د افغاني ټولنې سره څنګه برابرېږي، دغه کومه زده کړه دا په عمل او سکل او مهارت کې څنګه تعریفېږي. بیا محصل نه ګروپونه جوړوم، مختلف ګروپونه ته جوړوم، او په ګروپونو کې دوی لپاره یوه دنده سپارم، اسایمنټ ورکوم، ادا چې بیرته بیا په آخر کې خپل نتیجه ماته وړاندې کوي. بیا زه د دوی ډلو ته نمرې ورکوم، د دې ډلو نمرونه بیا 90 دقیقې ساعت پوره کیږي. استاد به ډېر خبرونه خلاص وي، اوس د خبرو دوران نه دی. بالکل، استاد عملي خبرې دي. اوس به تاغه خپله پوهه د محصل په هنداره کې پورې. بالکل، نو دا زموږ تاریخ. بالکل، ډېر زیاته مننه. دا چې دوستانو صنف کې ډېرې استاد دیکتاتوري کوي، آیا دغه دیکتاتوري په محصل څه ډول اغیز کوي؟ او د محصل سره شاګرد محوري څومره مثبته ثابتېږي؟ پر دې به لږ وروسته له دمې خبرې اترې ولرو. راسره پاتې شي. به هم تاسو سره کله دوستانو ډیره زیاته مننه چې را سره راستي او خپل خبرونه مو تر دا مر سره په مینا باندې وکتل. استاد راګرزو، صنف کې دیکتاتوري څومره مثبت ثابتې؟ ولا کله چې زه محصلم د ترخه استادان بنو خوښېده. ګوره، ما درته پوښتنه بل رقم راوړله چې څومره مثبت ثابتېږي، په تی منفي لور ته لاړلې. نو منفي لور ته به ځکه چې دغه مقدمه به دا خبره ورته منفي ده. که نه منفي ده، خبره منفي ځکه ده چې دیکتاتوري خپله منفي ده. بالکل، دیکتاتوري خپله منفي ده. په اوسني عصر کې دیکتاتوري نظامونه نه چلیږي په دنیا کې، ډېر کم چلیږي. هغه خلک به سرکوب کوي تر څو به چې خپل هغه افکار او ایدیولوژي به په خلکو باندې. دیکتاتوري سره موافق نه یم، هم په محصلۍ دورم کې هم د هغې نه وروسته. اګر چې زما قواره لږه جدي ښکاري، څومره محصلین شکنجه کېږي له دغسې استادانو سره، یا د دوی په افکارو څه ډول تاثیر کوي؟ زما یو خپله شخصي فلسفه دا ده چې تنبل استاد هغه استاد چې په خپل درس برلاسی نه وي، د دیکتاتورۍ پر مټ ځان حاکمي په سر باندې.
دا یو فلسفه دویمه فلسفه دا ده چې یو وخت ما یو فلم کتلی و په هغه فلم کې وایي چې دا پانتون دی د اشپزخانې دیږه بخار نه دی د اشپزخانې دیږه بخار نه دی چې خلکو ته فشارونه ورکوي څومره قید کوي هغه به انفجار نه کوي اخر ورځ انفجار کوي بالکل بالکل زه د دیکتاتورۍ سره موافق نه یم اوسني عصر کې د ملګرتیا بله علمي ملګرتیا پر اساس باید چې صنف عیار شي استاذ نړۍ پرمختګ کې ده او د ژورنالیزم اصل هم همدا دی چې باید نوي یو څه وړاندې شي نوي ژورنالیستان باید څه وکړي نوي ژورنالیستان باید د ملټي میډیا عصر سره عیار شي ګڼ رسنیز حرف زده کړې باید وکړي په دې معنی چې اوس موږ یوازې نطاق نه لرو نطاق باید په هممهاله توګه هم مرکه کوونکی اوسېږي هم کمرمیني مخته یوسي هم تخنیک باندې پوه شي هم ویدیو ژورنالیزم باندې پوه شي چې ویدیو واخلي او ویدیو ایډیټ کړي او ویدیو باید نشر ته وسپاري ځکه اوسني عصر غوښتنه دا ده حتی که ورځپاڼه اوسېږي هغه ورځپاڼې په دغه مارکیټ کې نه چلیږي چې یوازې په متن اکتفا کوي ویدیو باید ولري ساوند باید ولري ویب سایټ باید ولري په ویب سایټ کې باید بېلابېل فعالیتونه وکړي او بیرته د مخاطبانو فیډبک واخلي اوسني عصر کې چې ژورنالیستان په دغه پوهه باندې سنبال نه شي دوی د کار په مارکیټ کې هیڅ لیوال نه لري بله ګورو ارزښتونو ته باید پاملرنه هم وشي د یو استاذ په توګه د یو مسلکي استاذ په توګه راته وایي ځوان ژورنالیستان د ټولنې کوم ارزښتونه باید په نظر کې ونیسي زموږ خو افغاني ټولنه ده افغاني ټولنه په دوه ارزښتونو باندې چلیږي یو زموږ اسلامي عقیدتي ارزښتونه دي دا هیڅ وخت باید دا پوله ماته نه شي دویم زمونږ افغانی ارزښتونه دي افغانی ارزښتونه ډیر پیاوړي ارزښتونه دي 15000 کلن تاریخ لري بالکل دغه ارزښتونه مثبت ثابت شوي چې تر ننه پورې رسیدلي ژورنالیست باید د اسلام په اډانه کې او د افغانی فرهنګ په چوکاټ کې باید ځان ته تعریف ولري بالکل ځان تعریف کړي زه دغه ټولنې لپاره چې مسلکي فعالیت کوم دغه ټولنه په عقیدتي لحاظ زمانه څه غواړي په فرهنګي لحاظ رسمونه څه دي رواجونه څه دي زما یعنی په دې ټولو آگاهي باید ولري مخاطب باید وپېژني بالکل راځو دې ته چې ژورنالیزم هم لکه څنګه چې هر څه ګورو ډولونه دي د ډولونو باندې ویشل کیږي کله کله کراشو دغه ژېړ ژورنالیزم کله کله رایج کیږي د اوس وخت کې څه دی یعنی ژېړ ژورنالیزم څه نامسلکي توب دی څوک چې په مسلک باندې ډېر آګاه نه اوسېږي یا حقیقت ته ډېر رنګ ورکوي د حقیقت د دایرې نه باس کاذب شی ترې جوړوي یا داسې کوي چې کله یو مثال پکې راته واضح کړي د مثال په ډول موږ ډېر مثالونه ورته لرو د مثال په ډول تاسو به پخوا حالت کې کتلی چې یو څوک ژوندی دی مګم په رسنیو کې خپور شوی د ده د مرګ خبر خپور شوی اما په منابعو باندې څقه شوی نه دی چې دا کومې منابع چې دي مثال یا ویاند یا د یو حزب غړی یا دولتي چارواکی هر څوک چې دغه سره نږدې اړیکې لري هغه یې تایید کړي بیا وروسته زه دا خبر خپور کړم سرعت د دقت څه شو د کرتو ښکار شو بالکل ژېړ ژورنالیزم شو درواغ د خلکو کې خبره کړل کله کله درواغ داسې کېږي دا د انتخاباتو په وخت کې به دا کار کېده چې یو نومان به دومره غټ سړی که چې اوس عصر کې ټولنیزه میډیا چلی شو فیسبوک ټویټر دی همداسې نور هر څه چې دي په دې کې خبرونه خبرېږي منبع نوي معلوم او یا هم زه خپله د دې نه لاس په سر شوی یم چې معلومات راسره دي نه خبروم ځکه ګورم چې حداقل که زما خبر ما اخیستی وي اول خبر ما خپور کړی زما نه دی کاپي نیول شوی ورسره څه رقم اثر کوي یا دغه خلک آیا په واقعیت کولی شي دوی ته بیا هم د دې هغه ورکړو چې ته هم یو ژورنالیست یې ټولنیزې رسنۍ یو کار کړی دی چې سیټیزن ژورنالیزم بیا د خاروندی ژورنالیزم رامنځته کړی دی چې هر څوک ځان ته ژورنالیست وایي دا معیار سم نه دی حتی په نوره نړۍ کې د خاروندی ژورنالیزم دپاره حصول هم شتون لري بالکل زموږ لویه تشه د ټولنیزو رسنیو د قانون نشتون دی که چیرې قانون موجود وي اصول موجود وي پولې موجود وي کرښې تعریف شوي وي هیڅ وخت یو څوک پرته له دې چې یو څه ثقه کړي منابع مشخص کړي هغه نه خپروي او بل دا چې هلته حمایوي یا سپورټیو کارونه باید هم شتون ولري چې یو څوک چې یو شی خپروي که چیرې بل چا کاپي کړه د کاپي رایټ د اصولو په مطابق هغه سړی مجرم دی مجرم دی ځکه چې ستاسو اطلاعات افکار نظریات پرته له دې چې ستاسو یادونه وکړي هغه یې خپرې کړي استاذ په لنډو کې د دغه کتابونو په اړه هم راته معلومات راکړه ډېر لنډ ځکه چې وخت ډېر کم دی د ټولنیزو رسنیو لپاره سوژه موندنه
دا زما لومړنی اثر و ځکه چې ماسلو مونوګراف ولیکل او دا مونوګراف ته مې ارتقا ورکړه سوژه موندنې کتاب مې ولیکل په ټولنیزو رسنیو کې د سوژه موندنې کتاب مې ځکه ولیکل چې سوژه په اکثرو رسنیو کې یا د ټولنې سره سم نه ده یا هم ژورنالیست خپله ډېر په یاګانه دی د انځوریز ژورنالیزم بنسټونه د انځوریز ژورنالیزم بنسټونه مې د دې لپاره لیکلې ده چې مسلکي عکاسي په رسنیو کې په چاپي ورځپاڼو کې دود شي اوس متاسفانه چې په هغه چار چوکاټونو او فریمونو کې چې کوم عکسونه نشریږي په کوم معیارونو چې نشریږي هم اخلاقي پولې ماتې یا مسلکي پولې ماتې تحلیل هم یوه هغه برخه ده چې ګورو تر ډېره بریده یو بغله کېږي تحلیل یا طرف واقعي کېږي خبره څه دپاره دی تحلیلي ژورنالیزم تحلیلي ژورنالیزم د دې دپاره چې اوس ژورنالیست باید په یوازې په راپور لیکلو اکتفا ونه کړي هغه باید غټ تحلیل ولري په ملي سطح هم په سیمه ییزه او نړیواله سطح تحلیل ولري باید د واقعیتونو پر محور د هغوی ته په کتو اسنادو شواهدو ته په کتو سره داسې تحلیل وړاندې کړي چې مخاطب ته لارښوونه وکړي ګمراهی نه کړي سناریو لیکنه سناریو لیکنه دا پخوا ما لیکلې وه دا د مستندو فلمونو دپاره سکریپټ لیکل په افغاني ټولنه کې ډېر رایجه نه دی موبایل ژورنالیزم اوس اثر د موبایل دی موبایل همدا اوس موږ ستاسو خپرونه یو کس په موبایل باندې ګوري بالکل داسې پلاتفورمونه شته چې هم خپرونه ثبتوي هم نشروي ډیټا ژورنالیزم ډیټا ژورنالیزم دا ده چې موږ په ارقامو باید د خلکو سره خبرې وکړو تر کله به موږ په راپور کې متنونه زیات لیکو باید ګرافونه جدولونه دا شیان خلکو ته مفهوم ورکړي بالکل د تبلیغاتو ټولن پیژندنه ټولن پیژندنه بله تبلیغات یو مهم عنصر دی اوسنی حالت کې چې کله موږ بازار موندنه کوو باید خپل جنس او خدمات خلکو ته په دا شکل تبلیغ کړو چې هغه خلک برانډ او ښه شی وپېژني ویډیو ژورنالیزم دا وایي چې موږ کوم ویډیوي پکیجونه چې جوړو کوم ویډیوي راپورونه جوړو باید هغه تصویري یا ویژوال ښکلاګانې ولري خبر څه دی خبر ته هم راغلی خبر لیکنې بنسټونه د خبر لیکنې بنسټونه مې په دې ولیکلو چې اکثره ژورنالیستان د خبر او نه خبر ترمنځ تفاوت نه پیژني منبع څه دي منبع دا دي دم د خبر دپاره بله د خبر دپاره بېلابېلې منابع دي اول دولتي مسؤلین دي دولتي مسؤلینو دپاره باید چې دوی سره په دې ډول اطلاعات دوی نه اطلاعات راواخیستل شي چې د خبر سرخط شي بلکل. دا د زیاتو ژورنالیستانو کار نه دی هغه ژورنالیستان چې عرفوي زده کړې لري او نور موسسې دي نهادونه دي احزاب دي ټولنیز آیا ژورنالیست خپله هم منبع ده؟ ژورنالیست په منبع نه ده ژورنالیست منبع نشي کېدی هغه وخت منبع کېدی شي چې حقوقي شخصیت ځان ته واخلي په دې معنا چې د یوې ادارې ویاند اوسېږي یا مسؤول اوسېږي بیا کوی شي ډېره ډېره مننه استاد چې راغلې او زموږ بلنه دې ومنله مهرباني ډوډۍ هم رارسېدلې ده موږ په هغه د استاد هغه خبره چې درې نیم ساعته دې درس ورکړی و موږ هم همدلته خبره راغله بالکل عادت بدل کړی ماشاءالله ماشاءالله ډېر ښایسته دی ډیره مننه استاد لتاسو هم او اشمت لتاسو مننه بسر کله تاسو کوثر قیماق څخه به هم ځانګړې مننه وکم چې زموږ خبرونه سپانسر کړی ده اسې کولای شي چې سهار چای کې نو شي جان کوي نو ټول ورځ ور باندې ماړاستي خبرونه دوستانو هم دلته پاتې راسو تر بیا هم په لویو بخون کې راپ سپارم خوشاله شي لا لدلمو مننا.